السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کوزین استاس رور استاس مرګری ادنان رحمان یو ځل بیا د یو نیو ټاپک سره د یو نیو موضوع سره ځنه خاص کر تاسو سره مخاطب نن ډیر یو امپورټنټ ویډیو امپورټنټ خبره چې د فلم په حواله زده ویم چې داغه په حواله بزنه نن چې څومره معلومات دي داغه په حواله بزنه تاسو له درکوم چې ډیر کتون کې زمنګ نه په هغه حواله وختنم کوي د ینګ ډایرکټر شاید عثمان د یو فلم اعلان شوی او چونکه پاره کې ډیر زیات بهترین کاست او د ینګ ډایرکټر یو زبردست سکرین ته یو زبردست ډایرکشن بو او چونکه هغه فلم ونه شو غالبا درې سالور کار دا فلم مو شو او تر اوسه پورې دا پته ونه لګی نو ډیر او غفتنم کول او خاص کر زما بخپل یو رائے او څومره معلومات مونږ تراله دا حواله چې دا فلم د سوجي پاتې شوی او د سوجي نو پاتې شوی نو دا فلم په حواله به اوسو خبرې کو ویډیو را سترېنا پورا خبر نه د تفصیل نه تاسو خبر شي پورا ویډیو اینا پورې وګورئ مرګرو سره شیرم په ویډیو به شروع کو خدا غنه مخ کړه ته او ریکوست کوم کو چا زمو یوټیوب چینل تر اوسه پورې نه سبسکرایب کړی زمو چینل سبسکرایب کړئ او د غنټې نشان ور سره وای چې داسې نیو ویډیو تاسو ته وخت په وخت ملاوي خرازو مزید خپل ټاپک مخ وړاندې دی بوزو زمون د ویډیو مقصد دا دی چې کم زمون کتون کې دی خاص کر زما په خپل بزاده خود د کوشش چې فلم په حواله سمره اپډیټس مونږ ته ملاوي کی مونږ خپل کتون کو د پاره کو د دې فلم په حواله دا آینا فلم پروډکشن کی طرف سے بابو خان یعنی د آینا سینما چې کم بابو خان چې کم سپیشل فلمونه او خخ غټ غټ او غټ های بجټ والا فلمونه هغه کلی همیشه د پاره او لګیا نو فلم په حواله چونکه شاہد خان اجبل او جہانگیر خان ډیر وخت پس په دغه دوانه ستاران یو ځای شوی به وي په دغه فلم کې چونکه د سم مسؤلیت د لاس یا د سو اکټرانو د اختلافات د لاس دغه فلم ونه شو او پاتې شو د فلم نوم نه منم سر د پاسه سر چنوم هم ډیر زیات بهترین او د یو ډایرکټر یو زبردست نو په دې فلم کې کاست هغه څه شوی اپرین پری د دې ماون پروډوسر او ور سره دعا قریشی په دې فلم کې کاست شوی او شاہد خان ارباز خان شاہد خان عجب گل او ور سره جہانگیر خان دا په کاست شوی او د دې فلم اعلانات د دې فلم سکرپټ چې کوم سلیم مراد ډیر زیات بهترین رائټر او د پنجابي خود پښتو د پاره چې هغه څومره فلمونه لیکلي ډیر زیات بهترین او دا عجب گل چې څومره فلمونه هم لیکلي شوی دي نو هغه هم لیکلي دي ور سره د نورو اکټرانو چې شاہد خان او یوازې فلم یاد ارباز خان یوازې فلم هغه کې هم هغه فلم نه لیکلي دي او خاص کر چې راجو گل څومره فلم فلمونه دي کور پنجابی دي کور پاکستانی اردو دي او کور دغه دي نو هغه سلیم مراد لیکلي دي ور سره د شاہد عثمان دغه فلم اعلانات شو غوتن کې بیا دغه فلم کیسه اختلافات راغله څه کسان پکې ناراضاو د دې چې پروډوسر یا څه مسله راغله او دغه د لاسه د فلم پاتې شو او بیا زما خپل بزات خود دغه وختنه د پوسټ په معنی بار بار مخې راتلو شاہد عثمان د افیشل د یوټیوب د چین د فیسبوک د پیج نه د چین نه خاطله و د شاہد خان د دغه نه هم ریلیز دغه اپلوڈ شو نو ما یار بار بار دا راضی او په دی باندې کمنټ سم کلی دی اور سرا چې کم زمنګ خپل رائے وا اور سرا چې ما څومره معلومات د دې فلم حواله وکړو چې آیا دا د سوجي کینسل شوی او جوړیږي نه جوړیږي نو پدې کې د سېکټرانو اختلافات راغلي او دا غوږی دا فلم جوړ نه شو او پاتې شو او ور سره چې د شاہد عثمان بیا یو فلم وو پرواز خان او پجو ګلو په جهانگیر باندې وو کو شاہد خان پکې نو نو دا معلومات مو تر اغلی چې دا فلم مکمل کینسل شوی دی دا ور سره نه جوړیږي دا یو سو خبرې ویل دي فلم په اور چې تاسو سما وکړي امید درم چې ویډیو به تاسو ته خوشي وس په ضرورت د نورمال اجازه تر کې ان شاء الله نیکسټ ټاپک به کوشش کوم چې په یو نیو انداز په یو نیو ټاپک سره تاسو سره مخاطب شم دا کوم درکې اجازه درې الله فاهمه